السلام علیکم څنګه مینوالو خیر ته بتنه خدي امید لرم چې ټول به ټیک ټاک یې مینوالو دې ټیم کې مونږه د ډرامې په سیټ باندې یو چې مونږ سره پکې دی جهانگیر خان مینوالو زما دوه فلمونه ریلیز شول چې یو دی د کې خان او بل دی د شاهد عثمان زما د فلم کتوله تاسو ټول ضرور لاړ شئ دی په ځای زما دوه فلمونه ریلیز شول نو ماشاءالله ډېرې ښه کہانیانې دي او ډېر ښکلي فلمونه دي او زما د فلم نوم دی زړه دی که نه خیر دی مینوالو دا وګورئ جهانگیر صاحب ناست دی ریکارډنګ ته ځان تیاری ستاسو ډیره ډیره مننه مهرباني چې تاسو مالا په ټیک ټاک باندې دومره عزت او تاسو مالا دومره مقام راکو ستاسو د ټولو ډیره ډیره مننه یو جهان مننه انشاءالله زه به نورې ویډیوګانې جوړم ډیرې ښې ښې به جوړم تاسو